د وخرن زور لزخمون د قربان سم. مسئولان ناحیه هفتم در جریان کنترل و بررسی به مقدار 700 کیلوگرم مواد خوراکی و بهداشتی بدون کیفیت و تاریخ گذشته و به تعداد 148 عدد بلندگوی آلودگی صوتی را از بازارهای این ناحیه جمع‌آوری نموده و غرض از بین بردن به محل مخصوصان انتقال دادند. به منظور تامین سلامت صحت شهروندان در نواحی مختلف فعالیت اصناف و دکانداران از رهگذر حفظ الصحه محیطی و محیط زیست تحت نظارت و کنترل بوده و متخلفین با برخورد قانونی روبرو خواهند شد. نن چې تاسو هم ګورئ موږ د اومې ناحیو د ناحیې د بازارونو څخه د 200 کیلوګرام شاوخوا کې په رښتینه مواد ټول کړي چې په هغو کې خوراکي مواد دي، ساینده مواد دي، همداسې اقتصادي مواد دي، او په څنګ کې ورته د 130 شاوخوا کې لوسپیکر موږ جمع کړي چې دا به د ریاست سیاحتي محیطي همکارانو ته تسلیمیږي او هغه دې په ټاکلي وخت په خپل مشخص ځای کې حاضر کوي او سوځي د منځه وړي تر څو عام ملت او زموږ د خلک یې د ضرورت څخه په امن کې اوسي. ستا تاریخ برنکن پا غیرت دا احمد شازد بلد میرویس خانو غیرت.